دا غریب د زړه درمانا د بی وسوت پمونګران کاش بخانا پمونګران کاش بخانا دا غریب د زړه درمانا او د بی وسوت ترجمانا پمونګران کاش بخانا یار ابو العالمین یا رب العالمین چې اخرات چا کړی دې ټول لا یو بدل ورګي یا رب العالمین چې چا اولاد دی الله پاک دې اولاد ورګي یا رب العالمین چې کوم خلک مصیبت کې دي پریشانه کې دي او غیر دې الله پاک دې غي پریشانه حل کړي یا رب العالمین چې کوم خلک موږ سپورټ کوي کوم سپورټ کوي نه الله دې غي لډې عمر ورګي سلام دې استادیان ته می سلام خوشاله کوي ډېر مهرباني الله خوشاله کوي ډېر مهرباني الله دبی وسو ترجمانا پمونګران کاش بخانا پمونګران کاش بخانا بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام د الله چې بخون کو مهربان دی ګران کتون کو شپاړ سمر وجا دا او مازګری ټایم دی نن مورزم مزدوران الله هغه خلق چې پروت باندې ژوند تیرې له شل روپۍ پیدا کوي ګرمیم د پی خور کې او بے وس ناس پروت باندې نو الحمدلله الحمدلله کاشف علی دومره تکړه نه دی کاشف علی له خبرو چل هم نه ورزي خدا ټوله مینې د پښتنو ده د پښتنو محبت ته او الله لاک لاک شکر دی چې دغه پښتانه په مونږه اعتبار یقین او باور وسکي زه دومره تکړه نه یم زه والله کې دومره تکړه یم هنن چې را سره دا تقریبا صداګته تاسو ویني کنه 300000 روپۍ دی دادا الله لاک لاک شکر دے زما یورور بلال بھائی 10000 روپے اغراست ولی دی بلال بھائی ستا امانت 10000 روپے دی کی دی او یوم یو خور دا 50000 روپے اغراست ولی یو کے کی سید جی خور جان اللہ تعالی ډیر عمر در کی خوشحال او سراتا یو جهان مننه په الله ګران شه او الله پاک دې تاسو مسائل حل کی او الله پاک دې تاسو له کمال صالح او قرار خيله اولاد در کی د خور د پر تاسو هم دعا کوي زکه شه دا خور پېمنت راسته ولې او یو بل رور دې زما امریکا کې ژوند تیروي ریحان وای یو جهان مننه په الله ګران شه خوشحال او سراتا 50000 روپے اغراست ولې دي ریحان وای الله پاک دې تاسو مسائل هم حل کی او یوم یو خبر کې یو بل خور دا چې دا غي هم سمساله ده کور کې سمسایل دي الله پاک دې دا غي مسلې هم حل کړي د علي حضرت عمر د عثمان بابا جان سلام شي بابا جان سنگه یاري صدیق کړي دي کنه دارا ته وایا سبې سي مې سي درته را کونډي شي وي دي کنه ها اے سمې په دکم زه رحم راکه زه دعا براده کې خو بابا زما فرند مې نو دا زما پښتنو ته ټول ته دعا کې ها شاباش ددی باز خود غرزو ناگلا د چاو نکڑے نگلا د چاو نکڑے فتح یو سلم دانا او دبی وسو ترجمانا پمونگران کاشب خانا پمونگران کاشب خانا دا غریب دزڑ درمانا دبی وسو ترجمانا پمونگران کاشب خانا پمونگران کاشب خانا پمونگران کاشب خانا دا غریب دزڑ درمانا دبی وسو ترجمانا پمونگران کاشب خانا پمونگران کاشب خانا دا غریب دزڑ درمانا او دبی وسو ترجمانا پمونگران کاشب خانا پمونگران کاشب خانا
او ستا جرت می سلام دی ستا غیرت می سلام دی تمرهم د زخم زړونو ستادیان ته می سلام دی ستادیان ته می سلام دی دا خفزړونو میمانا او د بی وسو ترجمانا پمونگران کاشف خانا پمونگران کاشف خانا دا غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونگران کاشف خانا پمونگران کاشف خانا او تا آواز د یاتیم ورا بچی را ترغیس نمسکار می ما والا سر نشتا او جی والا راګ را دا و شار ش جانا داون سا دعا کا وخا خلایو بخلایو دغا کار دی دغا زیانو دغا کار ام تاسو در آگلیم سیدہ دستاسو حق دی ام تاسو در آگلیم ام تاسو در کوم سیدہ سپیر گیری نا لبا کم حیاء گئی لمبر گیری نا سیدہ دازی آگل لمبو ویشل پوست کسان راما ازیاد دی اوزی آوازی اما لمبر گیری بیا راش بیا بر اوڑم بیا بر اوڑم بیا بر اوڑم یو ازل ندی ام دا سپیر گیری مورجان مورجان ارشد ارشد جان غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونگران کاشف خانا پمونگران کاشف خانا او دغا کار دی عبادت دی د صدیق د صداقت دی خوشحال د سخاوت دے دا نبی پلا روانا د بی وسو ترجمانا پمونگران کاشف خانا پمونگران کاشف خانا دا غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونگران کاشف خانا ګرانو کتونکو روژې ماته ټایم دی خو یوازې یم او ما سره خلک ډېر زیات دي زما د لوریانو چې کوم وس مطابق کېدو زما چې کوم کېدو الحمدلله هغه ما وکړو خو دا ټول لوریان ټول پښتانه د خلکو لپاره راوتیم اوس هم نیم پلیمه ماته پاتې دي وایه څه به وي د سپینې وړې یم جی یتیمې ما مور او پلار مې مړې دي خور مې د یو صرف یو ورکوټې رور راته راترغاړې جی او سو په ډېر سپینه وړې کوم سیګم جی او بش الله بخیر کې تاسو به زه نه شکو م کنه او ډېر مجبور يم غریب يم ډېر بے وسه يم پېښوې او عمران مې نوم به پېښوې او زه دا غواړم کنه کاشف جان کاشف جان خلکو له ډېر سپارښت کړې او تا زمونږ دې وطن ته ډېر خدمت کړې وې او تا د افغانانو پاکستانیانو ورونو سره خو چلیږي الله دې ټول عمر ژوندی لري کاشفه زما یو مشکل دی دا راته حل کا نشه یم او ګوره څومره ښایسته ځوان یم او بې وسه یم غریب یم چې راته علاج کول غواړي پمونگران کاشف خانا پمونگران کاشف خانا او ستا جرت می سلام دی ستا غیرت می سلام دی تمرهم د زخم زړونو ستادیان ته می سلام دی ستادیان ته می سلام دی دا خفزړونو میمانا او د بی وسو ترجمانا پمونگران کاشف خانا
یا رب العالمین یا رب العالمین چې اخرات چاک کړی دی یہ ټول لا یو بدل ورکی یا رب العالمین چې چا اولاد دی الله پاک دې اولاد ورکی یا رب العالمین چې کم خلق مصیبت کی دی پریشانی کی دی او غیر دی الله پاک دې پریشانی حل کی یا رب العالمین چې کم خلق موږ سپورټ کیو کم سپورټ کیم نا الله دې غیر ډیر عمر ورکی یا رب العالمین زما ټول په خدود ډیر عمر ورکی دا دې پښتنو دې نو دې پښتنو پمنگران کاشف خانا پمنگران کاشف خانا او تا آواز دیاتی مانو دبی وسو غریبانو د ظالم گلا پلاڑی دغا کار دی دغا زیانو دغا کار دی دغا زیانو شمل ورا قهرمانا او دبی وسو ترجمانا پمونگران کاشف خانا